دا زه چې درته دا یو غږ کوم چې AI زده کړي دغه وجه دا ده چې تاسې به د دې ویډیو تمبنیل لیدلی وي چې دا ما څنګه په 1 منټ کې جوړ کړ. که چېرته تاسې دا هنر زده کړئ د ده له لارې تاسې کولی شئ په درزنو پیسې وګټئ. دا چې څنګه ترې خلک پیسې ګټي، ځان له په AI عکسونه، ډیزاینونه، تمبنیل جوړوي، په فیسبوک کې پوسټ کوي، ځان ته مارکیټینګ کوي، یا هغه خلک یوټیوبران یا نور خلک پیدا کوي هغې سره تماس کوي چې زه دغه شانته ډیزاینونه درته شم جوړولی او په بدل کې تاسې له پیسې درکوي. نو دا چې څنګه کار کوي په دې ویډیو کې موږ ښودلي دي. د ویډیو په اوله برخه کې په دې غږېدلي یو چې مطلب که ستاسې یو تمبنیل په یوټیوب کې خوښ شي هغه شانته تمبنیل به ځان ته څنګه جوړو. په دویمه برخه کې په دې غږېدلي یو چې څنګه کولی شو مطلب صرف لیکل ورکو ورته ووایو چې موږ ته دغه شانته تمبنیل جوړ کړو. په دریمه برخه کې یو څو انځورونه راخلي AI ته ورکوي، ورته وایي چې ما ته د دې ټولو نه یو ښکلی تمبنیل یا انځور جوړ کړه. راځئ دا هر څه به درته د ویډیو د لارې وښیم. په اوله برخه کې راغلي مثال خبره یوټیوب ته. په یوټیوب کې ستا یو تمبنیل خوښ شي، مثال زما دغه تمبنیل خوښ شي، صحیح ده؟ دلته مې ورکړه چې هاو ټو میک تمبنیل وذ AI. ګوره دا څنګه دا خلک جوړوي نن سبا. دغه تمبنیل نه ما سکرین شاټ واخیسته او را مې وړه دلته مې واچوم. دغه تمبنیل تاسې په سکرین باندې ګورئ. دلته مې ورته ولیکه act like a thumbnail designer، مطلب په حیث د یو تمبنیل ډیزاینر راته کار وکړه. زه درته یو تمبنیل درکوم، د دغه تمبنیل ما ته اول پرامپټ جوړ کړه او د هغه نه وروسته زه غواړم ځان ته دغه شانته تمبنیل جوړ کړم. هغه راته ولیکل چې صحیح ده، بیخي برابره ده، دغه یو څه شان یې غوښتي، مطلب تاله به زه دا درکړم، هغه به درکړم. تمبنیل راته اپلوډ کړه. تمبنیل مې ورته اپلوډ کړه. د ده نه وروسته راته 2-3 پرامپټه جوړ کړه. دغه یو نهایي پرامپټ یې راته برابر کړه. دا مې راواخیسته، دلته مې ورپوسټ کړه. په دې پرامپټ کې ما نه غوښتي دي چې خپل انځور دې هم ورسره پوسټ کړه، صحیح ده؟ نو په دې تمبنیل کې ما نه غوښتي دي چې خپل انځور ورسره هم پوسټ کړه. انځور مې ورسره پوسټ کړه او پرامپټ مې ورسره کاپي کړه. هېڅ ګوتې مې پکې نیولې، هماغه شانته کار. اوس ته دته وګوره، دا یې ما لپاره جوړ کړه، یعنې 2 دانې راته جوړ کړه. وایي کوم یو دې خوښېږي؟ یو دغه دی او بل چې دی دغه بل سپینو جامو والا دی، مطلب صحیح ده؟ اوس د ده نه وروسته ورته ما وویله چې یاره ما ته لږ تغییر راوړه. تغییر دا راوړه چې دغه د ده په ځای باندې ChatGPT راوړه، صحیح ده؟ هغه مې ورته ولیکل چې دواړه ډېر مزدار دي، خو لږ کومک راسره وکړه، دا ډیزاین یې راته بیا جوړ کړه او یو شی چې بدلول غواړي هغه د ChatGPT لوګو ترې بدل کړه. هغه نه وروسته یې ما ته وویله چې صحیح ده، ته راته هماغه انځور او تمبنیل بېرته راپوسټ کړه چې زه درته هغه شانته کار وکړم. ګوره دغه یې راله ChatGPT ته ولاړه. د دې ټولو موږ نه تقریبا 2 منټه ونیول. نو دا و هغه تمبنیل چې مطلب زموږ په یوټیوب یا بل ځای کې خوښ شي ځان لپاره هغه شانته تمبنیل جوړ. د ده نه وروسته په دویمه برخه کې مطلب په دې کار کوو چې زه راځم د ویډیو باره کې ورته وایم چې زه دغه شانته ویډیو جوړول غواړم، ما ته سکرپټ راکړه. نو دغه هر څه چې خلاص شو، ډسکرپشن او ټایټل او هر څه راته راکړله. د هغه نه وروسته زه رالم، ورته مې وویله چې زما تمبنیل پکار دی. اوس تمبنیل لپاره ورته مې ولیکل چې کومک راسره وکړه، تمبنیل راته جوړ کړه، زه به خپل انځور درکړم، هغه پکې ور واچوه. هغه راته وویله خبرې مبرې راسره وکړې چې بالکل صحیح ده. هغه ته آیډیا هم راکړله چې مطلب څه شی پکې ولیکو، خپله هر څه، صحیح ده؟ د هغه نه وروسته یې رانه غوښتنه وکړه چې اپلوډ یوه پکچر ویر یو آلریډي. انځور مې ورته ورکړه او د هغه نه وروسته یې ما ته دغه د افیلیټ مارکیټینګ لپاره دغه انځور جوړ کړه. د ته نه وروسته مې ترې یو بله پوښتنه هم وکړه چې دغه د فیس دغه مخ چې کوم یو دی غواړم د ده د حالت لږ بدل کړم چې د تمبنیل سره برابر راشي، صحیح ده؟ هغه راته وویله چې صحیح ده، زه به درته 3 دانې جوړ کړم، کوم یو ستا خوښېږي؟ دا یو جوړ کړه، دویم یې جوړ کړه، دریم. دا دریم یې لږ خراب کړی دی، خو هغه 2 چې دي تقریبا تاسو ته ښه معلومیږي چې ما ته ورته دي. بیا مې ورته وویله چې دغه اولنی چې دی دغه صحیح دی، دغه راته جوړ کړه. د هغه نه وروسته ګپ شپ مې ورسره نور هم ولګاو. بیا یې راته وویله چې هغه انځور دی بیا پوسټ کړه. انځور مې ورته ور پوسټ کړه او په آخر کې دغه شان مې ورته وویل چې دغه راته مکمل ریموف کړه. نور شان مې ترې ایسته کړل او دغه تمبنیل آخر کې پاتې شه. دغه نه وروسته ما پرې لاندې د پښتو لیکل وکړل. دغه موږ سره دویم قسم. ښه، د ویډیو په دریمه برخه کې راځو، مطلب چې کله خپل ډېر انځورونه ورکړو ورته او ته وایو چې موږ ته یو اساسي تمبنیل جوړ کړه، یا راته یو انځور د ده نه ښکلی برابر کړه. دا ورته ویل کېږي څنګه؟ ګوره دلته د مخلص صاحب لپاره ما یو تمبنیل جوړ کړه او په ده کې مې ورته مطلب هغه په غزني کې یو خپرونه کړې وه. ما د غزني د ښار بعضې انځورونه د ګوګل نه راواخیستل، دغه ګورئ تاسې په دلته سکرین باندې. دا مې راجمع کړل او دا مې دلته ورته ورکړل. دلته مې ورته مخکې ولیکل ګوره ښه، اوس زه یو تمبنیل ته ضرورت لرم. غزني تاریخي کوم ښار چې دی زه به درته یو څو عکسونه درکړم او دغه عکسونه راته په داسې یو لیول جوړ کړه چې مطلب د هر سړي زړه وغواړي چې یو کلیک پې وکړي. بیا مې ورته ولیکل په ډیټیلز کې، صحیح ده؟ مطلب دغه ښار چې دی دا راته داسې وښایه چې کوم تاریخي ځایان پکې هم شته دی.
صحیح ده وایي بس دغه هر څه به درته زه وکړم دا پوینټ به راوړم هغه به راوړم کلین سټرانګ او پروفیشنل او ښکته او پورته ته وایي ما ته صرف عکسونه اپلوډ کړه دغه عکسونه مې ورته اپلوډ کړه دغه نه وروسته یې ما ته دغه شانته تمنیل جوړ کړه ښار تاریخي غزني ترمنځ او تاریخ او معاصر ژوند او که نه لږ ګډوډي پکې وکړله نو هغه نه وروسته ورته ما ولیکل چې لطفا دغه کوم لیکل چې دي کړي دا ترې مکمل ایسته کړه دغه مې نه دي پکار ځکه ګډوډ دي نو دغه نه وروسته یې ما ته دغه تمنیل راکړه ته فکر وکړه دغه شانته تمنیل چې ډېر های کلاس ایډیټر شي درته نه شي جوړولی زه به تاسو ته غټ هم کومه ګوره ورته ته فکر وکړه دا د غزني ښار یې ښودلی مطلب یو طرف ته تاریخي ښودلی بل طرف ته یو ښار ښودلی څومره ښکلی او زبردست د ده نه وروسته مطلب دا خپرونه چې وه دا د واورو باره کې وه مطلب هلته واورې شوې نو بیا مې ورته وویله چې ډېر ښکلی دی جوړ کړی دی کولی شي لږه غوندې واوره پکې هم اضافه کړې ګوره ځکه هلته چې دی اوس ژمی دی نو دغه یې راته د واورو یو بل انځور جوړ کړو مطلب چې په واورو کې سره هم ښکاري همداسې نور سل او زر مثالونه دي دلته چې تاسې وګورئ لاندې دغه یو انځور تازه مې ورته مطلب جلال آباد کې چې کوم باران شوی دی دغه یو څو انځورونه مې ورکړه ورته مې ولیکل چې د جلال آباد ښار یو انځور راته جوړ کړه چې باران پکې ګوره دغه یې راته په اے آی جوړ کړه څومره اعلی کوالټي خو دا هم زما خوښ نه شو ځکه باران پکې ډېر تیز و رکشې پکې وې ما ورته ویل چې رکشې خو هلته نور ختمې شوي دي دا رکشې ترې ایسته کړه دغلته مې ورته ولیکل ښه دغه دی رکشې یې راله ترې ایسته کړلې بیا مې ورته وویله چې دا خو ګوره لږه ګډوډي پکې ښودل شوې ده دا راته لږ نور هم داسې جوړ کړه چې لږ صفا ښکاري نو دغه بل راته جوړ کړه بیا مې دغه هم خوښ رانغلی تر اخر ورسره روانو بیا مې خپل یو انځور ورکړه چې زه یو انځور در کوم دغه شانته راته جوړ کړه او دغه نه وروسته مې ورته بل د مخلص صاحب انځور ورکړه او ته مې ویل چې دا راله پې د پاسه ولګوه دغه یې راته دغه شانته پلیز فټ می ان د میډل آف د روډ ټو لوک لایک آی انټرویو دغه شانته یو شی راته را برابر کړه نو دغه و موږ سره د تمنیل هغه اخرنۍ برخه یا اخرنۍ ډیزاین نو که تاسې غواړئ خپله هله ځله وکړئ دغه شانته ټرای وکړئ تاسې هم کولی شئ چې ځان ته پرې ښکلي تمنیل یا انځورونه جوړ کړئ که چېرته تاسې دا یو هنر زده کړه ستاسې په ژوند کې یو مثبت بدلون راوستلی شي دا چې تاسو ته ما وویله خلک د دې لارې ډېرې پیسې ګټي تاسې کولی شئ ښکلي تمنیل جوړ کړئ د خپل فیسبوک نه پوسټ کوئ اعلان ورسره کوئ چې تاسې غواړئ تمنیل جوړ کړئ موږ یې درته جوړولی شو نو دغه وا زموږ سره په اے آی د تمنیل یا انځورونو جوړول که مو ویډیو خوښه شوي وي لطفا یو لایک هم ورکړئ او که کومه غوښتنه لرئ په کمنټ سیکشن کې وکړئ که کوم پرامپټ هم ضرورت وي تاسې کمنټ کولی شئ زه به درته پرامپټونه برابر کړم تر بیا لیدو پورې زه درنه اجازه غواړم د الله په امان